pus nocării niștea, nu sunt nocării de Tom Zenerolo. Hrășa! Ce crede tu, Ricălidii? Păi da, iară, vreau, uite, nocării de Tom Zenerolo, bă! Stai, mărgurul, și până să-mi pas cu pe nocărole, Ghididii! O, eu trebuie ce faci, păcăm chefelfe, ui, mă scăbi carnă pe ei! Nu te rog, bine! Eu ce mă zgume carnă, nu culu, nu mă să care Ora la mașa, la ci va de vă cu cucă, nu chidești la căzi pe chismă, chidești să vii. Oie, ce da hă nu crivă, da mi dau și. Da, vei, hrășa! Da, s-o căzi cu săr vădurul păsirava. Că tam bărbă gulul tăzi jurul tigără. Mă tă bazar, nă bătă de tam bărbă lorul, o tă jurul tău piu masă. Că da chismă pe vădurul șucără, nu bea Da, hrăldi. Că murmi, că măcăl pleaptă de acăl hăbără, căi, nu păcă tam bărbă sura preiotul. Я на море ходил, но моя йоха брала воду, говорит, да плял мне, говорит, пихи у нас не пихи. Нараша, вот аж я зера не охвала. Уйжи, то гура, что ходил патрала, но калина, кай йока на. Эй, бачу, у дине ли дара на даша зедуле, а вал зан ла но карю гура, но бя бада на дуле рона. А? Гура да машал. Гура да дари! Че бала хабара у неки. Вали ва бала хабара неки. Чик да плара. تو خورانه واده نکه کنه خدا واده با که خیلی زبخ پله کن سنگه بی کن دا در تنویم دا با دا تا اله پته لگی کنه چی پتی با دا پته تیره چی کنه پخ پله با خبر شی دیک دا او که واده خو بیا زان دا کرای کواتر مواخلا نه روطه دا وقت پری زتالا نه روطه دا وقت نشم در کولی نوو را پلارا زم دیر خیرتیم سما د خیرت کسی په بار ملکونو کې کیږي او دا خیرت به زه پوره کوم که خیری و به ګورې هلک درنه ووتو چې اوږې شي که نه او لږ ولوړېږي نو په خپله به یې عقل سرته راشي په خپله به ورته پته ولېږي چې د څېره څو پاتېږي تا څنګه پلارې څنګه پلارې شازی کم خواه تا شپیلی چا پسی ویخی ولی زکانه ایم اوزگار خیله خانو اوستم ما تا اوزگار خیل وی وی نو بیم پا در تنو چی کلم را سرم لاشوی لکه دخیرگر و بدرات لاس نویلی لش لی بی لکا چل لی بی لکا انده چور باگی خرسوما او پیسی رانو چولی تخلی نویم نپویگی کنا نپویگی کنا ویم خدای خبر چی تا تا بدمین دا چل سوک خی پا مینه نپویگی پا مینه خانو دا مینه دیتا وی ویم طولی چرگی می کڑکی شوی چی سم راگی واچولی او خرسی می کنی پیسی طولی تا جیب تا واچولی نا خیر دی کنا سچلو شده خیر اوس آغا وقت راغلو دا خیره چی زبا تا پا سر دوله کی پور تا بوزم وی کوری ما خرمی تو بیلی بیلی تا تا پا سر دوله کی که نما زمارا خبر مخا کوا زماری تان دا زان سما گورا دا جنت جوڑا کا تان خواه گولاندام پا زری چی خداوات خبرو کما ای جنه گولاندام خبرو رو ای رامنده کی پخپل رامنده کی او دری گیره تا وی تابدارا خدمت ویا پا ایمان کنا که اللہ کری خیری کنا او دای موتیو چی پا دی دوله کی او خی جو کینا او زما کورتا پخپل روانه چا تیک دوله تا چوب ویو تیک را سرم داس کورتا زی آم بوری ستا علی پا ونده ورزو نا وقتا کی گی دبار چی یو منه جم نیسار نشی علی شابا که ورزا دوله کی خیزا وقت زماری تو گورا مری کنا اللہ با می کلی خو مالدار کی کنا او که زو مالدار شوم کنه او که تا ته مې وکتنو نو بیا زه بیا چې سوېنو وایه زه ویم زما دې خدای زړه وچی خو ته مالدار شه ولې زه اوزګار خېله زما ټیم مه ضایع کوه زمړې خوښ پاتې شم څه چلو شو نه کنه ستا وادي یو پوره دوه نیم منه کالې دی اچولي نو زه په اس را روان یم نو ته دا خبر وکړې چې زه څومره خوشقسمت یم ځان یاد کړې که نه
چې زما تا سره واده کیږي، یعنی ما یاد کی. ما خو درته په خوب کې داسې نه دی ویلي او نه به اوم ستا غونتې اوزګار خیل سره دیسه دلته اوس ته پوهېږې نه کنه. دا خو ګورو چې زما ستا واده وچي که نه، تا نه دي اورېدلي چې دا پیسه چې کومه ده که نه، دا د ښځې په قسمت کې. خو بس واده ته انتظار ده چې واده وچي، د خیره به د پیسو په سم باران ویم. د پیسو باران پرېږده، د واده نه وړاندې چېرته نوکر شم نو بیا هم څه خبره ده. زمړه خپله مخه کوه. دا خبره ورکه نه ګوره مه کوه که نه. ګوره په ایمان درته وایم چې بیا به ارمان کې او وخت به در باندې تېر وي. داسې ځوان به ګورې تا ته په دې کلي کې څه چې په ټوله دنیا کې میلاو نه شي. نه دې میلاوېږي، تا له څه زور دی. زمړې زه الله دې پکې خیر واچوي، خدای دې پکې خیر واچوي. خدای نو داسه بد حل دی پروردګار، بد حل. پروردګار ټول جهان پروردګار دی، پروردګار ټول جهان. او یو زیما زه چې زه بې روزګار یم پروردګار، جنکۍ خو پرېږده پرېږده، هغه خپل پلار هم رانه ډډه کوي رب العالمینه. دا به څه کېږي رب العالمینه، څه به کېږي پروردګار؟ یا لکه جی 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 السلام علیکم. جی السلام علیکم. دا څه ځان سره خبرې کوي؟ یاره جی بس د بې روزګارۍ د خدای بیخو بنیاد وباسي. ویم چې سړی بې روزګار یې که نه، نو جی هغه پردي خو پرېږده پرېږده که نه. ویم هغه خپل به هم درنه ډډه کوي. بې روزګار یم جی. ته فکر مه کوه، روزګار ډېر خجی، روزګار ډېر نو څنګه چلو جی؟ تاسو به روزګار راکړئ جی؟ هو ولې نه، ټیکهدار به درنه جوړ کړم، ټیکهدار به شي. نه یاره جی، ټیکهداري به کوم مړه جی. ویم دا به دې په ما احسان وي جی، ویم چې داسې داسې روزګار یې که نه جی، چې ښه بلا شی پیسه پکې وي جی، چې زه دې خلکو ته بیا ویم چې راشه ګټه دې ته وي دې ته. زلمیا دا ستا همت پورې ده جی. خا خا سمره ډیر همت کې حکم را ډیر پیسې بغټي. ولی جی ولی به همت نه کوم جی. خو بجی تقریبا چې د ورځې 500 روپۍ ګټم کنه جی، چې بیا زه د کلي خلکو ته بیا زه ویم چې راشه پیسه خلک داسې ګټي، بیا بجی ټوله همداسې تاویږي را تاویږي. زه به چالم لفټ نه ورکوم که خیر. آفرین، ما ته ډیر با همت ښکاري چې ته غواړې که نه، نو د ورځې 10,000 روپۍ ګټلی شي. کار راته ښیې جی، فوراً ټیکه راکوه. آسان کار دی، خپل کلي کې خو شو کلو کې منګکان نیسه، 2 روپۍ منګک به درنه زه اخلمه. دا اوس پتا ده چې د ورځې سمره منګکان نیولی شي. صاحب، نو که دې له پیشوګانو ساتې نو ښه به نه؟ نه که نه، پیشوګانې لوړ تېرې او زما ژوندي پکار دي. سکه جی دینا اچار جوړه نکنا. زه بیا دا ټول منګکان سین کلو کوما، ځکه چې دا زموږ علاقه د منګکانو نه پاکه شي. ٹھیک ده ٹھیک ده جی، بس ما ته منظوره ده. مړه د خدای په فضل سره دا 1500 منګکان خو درله زه د ورځې داسې کینیسم داسې کې تا سره اوشو جی. آفرین، زما تا نه عمده امید و. منګک صاحب صاحب، زه به دا منګکان کوم ځای له در رسومه؟ ګوره ځوانه، کوټه چوک ته چې راشي که نه، او چې د چا نه دې هم تپوس وکړو چې د منګکانو ټیکهدار دفتر چېرته دی، هر څوک به درته وخوري. ماوی جی لږې اډوانس پیسې پکې نه راکوئ جی؟ ولې نه ولې نه. دا 2 روپۍ د یو منګک اډوانس. خدای دې عزت وکړه منګک صاحب، چې د یو منګک پیسې خو دې راکړې که نه. بس نو بجې زه تللی شم جی. بالکل جی بالکل، زه چپ په مخه دې رڼا. خدای دې وبخښه، خدای دې وبخښه. منګیا په ترخ کې نیولي، کله به داسې دي او کله به داسې راځي، کله به داسې دي او کله به داسې راځي. او زه به په موټر کې ناست یم او ته به روانه تیدی تیدی اواز به درپسې کوم چې وګوره دې موټر ته، او د دې دا موټر دا دوړې لري، دا به دې په دا مخ باندې پرېوځي که نه، نو بیا به ارمان کې وخت به در باندې تېري که خیر.
خدای د موټر پسې جاز ورکی زما دی خدای زوچی پتا دی خدای مالدار کی او پکوره مالدار شوم اوس نو مالدار شوم ما ته پته ولګی د خیر سره چې دا کومه چې کسه ما لاس ته لاغه کنه نو ته وګوره چې دا لوټونه زوس څنګه تا ته خیم به ده ته داسې چې لوټونه ته زماني د خرګاډي د غستون نه دومره لیلې وای چې موټل پهالو دونی به زما په مخ پریږدي کم کرتکو کم چې دا منګکان ډېر راشي او پچرکی پن کم او ټیکدار له یو سم حساب نه پوهېږم خیر اکبر سنگھ مڑا بس سوچ میں ڈاکولو کنا ٹیکا میں واغستہ کنا نو اس پہ حساب نہ پوئی گم چھ سچا لو مڑا جو ٹھیکہ دار دے کنا غتہ دا منگکانو ضرورت تھی کنا نو مادا سوچ کرو چھ دا منگکان میں کم زیکی ڈیری کنا او کم زیکی بھئی چھ زدا منگکان رانی سم ہوگا ٹھیکہ دار لے اولم دی سوچ اغستے میں مڑا سخکل احسانہ طریقہ تا تخیم ویما پلارو کسو کی گرزا و بزدا آواز نہ کوا چې دا منګکان نه ځان د عمر د پاره خلاص کړي یو منګک په یو روپۍ باندې نیسم نو دغه شان د خیره مې منګکان به م نیسي او پیسې به م ګټي یاره والله څه د پښتو خبره دی وکړه خو طریقه یې راته وښیه کنه چې دا منګکان به نیسم څنګه مړه دا خو ډېره اسانه طریقه ده چې چار کرم کور ته لاړ شي منګکان نیوله نو بس چې څنګه ورسی نو هغه کور کې به دا اوازونه شروع کړي چې پیشوګانې د کلي نه وتښتېدي د خیره ځکه شاته منګکان دا وازونه اوري د سورینه بابا روزي او بیا تل کده مرزانو نیسه یاره یا بس د پښتو خبره دی وکا او کنه چې پیشو دښمن نه دغه غریخو بیا آزاد شو کنه دغه خو بیا نه یری بالکل چې څنګه بار روزي نو بزبه رانی سم په نړۍ ته به ورو اپ یاره سره زبردست خبره ده په دې خبره دی منم داده ورغم په کوڅو کې بچکی وانه ځا پاري نه پاري شاباش تکرشا اسه په بیو کو باندې ورته او زمون خپل کار دی کوي واورې ته کورونو زنانو او سړو منګکان په کورونو کې ډیر خطرناک وي جامې شلای سبزی دا نه خوري ټماټر دا نه خوري غنم دا نه خوري د منګکانو نه ځان خلاصول د پاره د منګکانو نیول د پاره یو داسې ماهر راغلی دی یو داسې ماهر چې په ټک کې منګک نیسي یو روپۍ به در اخلم صرف د یو منګک یو روپۍ اے منګکان نیولا دی پرشا جی سری ایله پیلا منګکان نیو ته پاتې شوی شرم درن پکا دی دم څه کار دی ټیکا مې غسه ټیکا او بګوري ککری کالا کړی تو ورځ 1500 منګکان خود را زدا سینې سم او نو شوی سوچ ویل خیره ته زرو به ورځ خدا شو دا راته چې منګکان در کرشتا نه شکر دې مونږه منګکان نشته نه پلار دې کې دی وای تا زما پلار ته منګ کوي پښو پلاګ دې خپل مخ ته کتلې دي ام کو بیا دې کو سکول دې کړو نو خبر لنی زمړې دې خولې ته خو دې وګوره په پلار دې څنګه په دوه منل او اوس بګوري کا خېری اوس چې چا کرم مې منګک اونې وو کنه د خیره روړم او ټې کدار په دې ستا په دې کور کې خوشې کوما ته ګوره چې دې کور ته سم د منګکانو فټري جوړو مو کنه لاله نه زمړې دا ته څه دلته نه چې بیا دې نن ته نه وینم رسول یې ورې دې دې څه هغه مچار دې دې اوس د منګکانو کې کوا خطر په دو روپے و منگک نیسی اگم پا پردو کورونو کی سریا دا دا تا چاہوئے دا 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 مشان دوست نید ایک بر آخر آتا ہوئے اوئی دا پر مزوئی آدم راتا راتا مچی آسا جہنو موری زبورے روٹائے لنی مرا گلے خکنا اگر بیلا خبر آدھا کہ دو روٹائے ستا مرا لہو کونو خیر دے او بخرما گینے زبورے دوم را خیرتی زبورے چکا ما دے خیرت تکو بهر کولې چې اوس د خیره کې کې اخلم اند منګکانو په 2 روپے منګک هغه په پردي کورونو کې نه نو په دې کې په دې څه نه ته ما ته دوه ځکه نه موري ته وایا څه په دې په کې شته شته په کې په دې اله خو به دا علاقه د منګکانو نه صفاجي او خبرې چې هغه چې ګدار ما ته سو ویلې سی ویل بچي ویلې چې دا منګکان د میاشتې تقریبا 3.5 لک منه غنم خرابوي نو زکه یې نیسي او بیا به سین کې لوکو
او نو ته ګوري نه مورې چې دا ورځ په ورځ دا وړه ګرانی کې خوم دا وچه ده کنه نو دا اوس دا زما په مهنت ده د خیره چې اوس په د خیره ونه مرزان شي او چینی به مرزان شي چې دا ټول منګکان دا ځوان نیسي دا ځوان بزویا کوا چې څه دی خوښه یې کوا ته کېنه اوګې به روټې ده نه روړم په یو شان چې منګکان نیول به اول زه د خپل کوره کوم تاسو نه په خیر ونیم سو منګکان ما ته پته ده چې شته په دې کور کې ای بیا به د سړیتوب کار وکړي بچې دا کومه ایسته رزق چې ته خوري کنه دا به راته ایله بچا شي پیشو پړانګ شیر و ټول ورځ په لارو کې څوک ګرځي ته مشال به دا خیالي چې زه به تر ورځې سالي پنځه سوه منګکان نیسم ته په دې به زه مالداره شم چې څومره غټ دی که نه څومره یې په سر کې مازغه نشته خیر معلومات پوه شي چې دی په منګکانو کې څومره ګټي زه وایم نن سبا زمري نیول اسان دي او منګکان نیول ډېر ګران دي هغه مړې پخواني منګکان وو چې په ټماټر پسې به پیرې ته نه اور کنه خو خیر اوسني منګکان ډېر هوښیار شوي دي هغه د پیشو نه یریږي دا مشالې به کیسې دي دا دې ټیکو وي دا زموږ چې ناوخته کیږي جيبو هغه ټیکه دار دې د سجو سهارا پر په موږ کان ته ناسو د درې سره ټماټر زه په ځای خلیو هم دا چې دی غالي پښوګانی د دې کلی نه لاړې پښوګانی د دې کلی نه لاړې د سلطانانی مې ونیو کنه نه خو یې ونیو هغه ټماټر هم چې دا کنه موږ کان په سړو کې ځان سره دنه نه کړو ما چې ته اوس به پورې یو منګه کو دې وونه دې په پچول کې نور څه ته دی را ته ورشه او مال یو پیدا چې په دې ها دې السلام علیکم وعلیکم السلام راځه راځه مشن خانه زما په کال کم مضبوط کار دې کړی دی وای کنه سم مونږه کال وې ته په خوده د بار کې منګک سي اغه احمد ګل سي چې منګک سچ د منګک ورګ مې نه دی ولي دا ډیر ګران کار دی چې ته بس دا کار پرې دا زه تا ته یو بل کار هم ډیر آسان هغه کوم کار دی ګوره په دې لار کوڅو کې چې کوم فالتو سپی ګرځي یعنی چې کوټه سپی دا به ته وژنې تماچا او کارتوس په در لزه در کوم هو مړ سپی به مال راکې او لس روپۍ سپی به در ناخلم دا خو کولې شم جی دا دوه دوه نیم سوه سپی خو د دوره زه دا څه کې وژنم جی بس ټیک دا دا والا تماچا او زه در له کارتوس راوړم په یو کارتوس په یو سپی وژني ټیک شو زه کارتوس راوړم خیم پښو ته پښی ویلو نو پښو ور پسې شو درې ورځې ورته کله پرې خیو شکر دی ستاسو سم خریخه د منګکان له لري تختی بلې هي ګلندامي مورې راتلې کنه وې درې کیلو ټماټر یې منګکان ته یې خو هغه منګکان دومره خیرو چې ټول ټماټر ته یوړو خو یو منګکی مونږ نه خو خندا خندا مړې مخاندا
چې د خندا چل نه درځي نو مه خانده، داسې داسې خاندې لکه چې په خرالې باندې ټوخی لګېدلې. خنداشم یا پروردگارا، نن خو مال دومره همت راکې پروردگارا چې پورا سل سپی وژنم چې دې جنکو ته خو مختور نه شم. مشالیا نه داتی سر درې کلو ټماټر مې اس لاړ برباد مې کړ، یو منګک مې مونږ نیو. نه نو تا ته چاوي چې منګکانو ته ټماټر تا چې منګکان په خېټه باندې ماړی نو خوده والی دي چې د سړو نه بار روزي دا چوګین نه سی به کنه. مړه دې دې بنیاد د منګکانو بازی بس اوس ما د سپولین شروع کو، د سپو کاروبار کو بس تقریباً شروعات بوس ان شاء الله تعالی د دې سپینه کو کخېلی زور زپېره خې لکه سب سم مس پې دې داس پې کوم ده ما یو من کوم ته نو ګوري د خېره داس پې کوا کوپېس پوئکم دا زما سپی څنګه ولی زه ورغم زه ته خیر ځان نه لانجو کته یا الله ته ته خیر کی مې مونږ ته په کور کې دا حال نه نو بار به څه وای وې زه څه چلو شو دا ته ما چې نه دی ولا یا لکه چا سره دې څه کړو کا کوم ویشتو پلارا او چینګ دې لري پروسی څو تر ویشتو دا دا سپی دا چا ساتل سپی مې ویشتو واه په بختن دا سپی دې مې ویشتو نو دا سڑی تو تاسو جی په خدای باندې اعتبار کوي ما ویل که کوټه سپی دی او را ګرد سپی دی نو زه کوم ویشتو تا ته پته نشه چې دا زما سپی و ته په سترګو لوند وی پیمان چې ټول کړوړې کوټه سپی ته تللی نو زه کوم ویشتو نه ته ما ته دا وایا چې تا د کوټه سپو د وژلو ته کار شې دا او کنه جی لس روپے سپی وژنم جی ټیکدار ته ویل چې دا لکه دې کوټه سپونه دی بیکاره سپونه خالی کا تا
ما د جاپان نه راوستو او د سکو په سکول کې د جاپانه په جبا کې شپږ نشته ټریننګ کړو دوه لک روپیا به راکې کني خیر اوب نشته ګوره خان زما د زوی خو ستا د جاپاني سپي سره څه دښمني خو نه وه دا خو په غلطۍ کې ویشتې دی کنه بالکل بالکل بس نور نه پوهېږم پوره دوه لک روپیا کور ته راوړه کني پولیس ته م باور کوم هو دا زړه مې وایي چې دا سر در باندې مات کړم دا دوه لکه روپۍ بوستا راولې چې زما غوندې خیرتي زوی دې راولې دی نو تاوان به نه ورکوي خیرتي اکبر ویلی ہاں تو منگکانو ٹیکے پری خو دو ہاں اس پی وجی ہاں تو پاگا کیا کلوے کنا نسم دم ساتل اس پی وینے وشتو شازی غواری زمونگا رشتا اے در اتو آیا چی بیا خود چرتا نے دیدی دلے بیم بلکل میں نے دلی دلے آو زرست رازا چی نہیں دلی دلی رازا مندی پر آگا سورے لکھا السلام علیکم خان وعلیکم السلام مستاسو دیر تا دا خواه چه دلتا میلو شوی رکم دیرانو کنه دا خبر کوا خانه اصل کی خبر دادا چی تو پورا خوانسان پا خبر پوئی که کنا زمازوی بیروزگارو ناغتا دسپو دو وجلو ٹیکا ملو شو از نس روپے سپے وائتا خودیشتا اگتا پتا نو چیز آستا سو سپے دے نو اگا نو لکی دو نو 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 نمانم نمانم زماز دیر نس بیز سپے وائتلے دے پورا دو لکا روپے رویا کنے او زم او پولیس تم پاوا لکن زم پوئی کا بس خان ٹک دا پولیس دے والا کا ما سره دو لکه سچ دو روپے هم نشته ها بس ٹھیک دا زدا دے لاړم تانې دا ګور دا اس پو خدې بی خو نه دو باسا اوس یو سپې نه ښکار یو سپې سلام علیکم سلام علیکم پلارا علیکم سلام پلارا کی خو دې چرته سپیو نری ده چې ګس ګمبته کم ما غدا سپی ازا هو اړه کرا سلطان خان وې دوله کړو پیرو کې پولیس ته ولا زما خپل کار بکې لار سے آزاد او تورې تیرا سکو ځاله بوس رزق کم نه ګټو اوس سپی پریدو زیرا از زم چې ځاله سره رزق ګټم اڑو پروا نه شته د پولیس دا به یری کی نه مشالی پر سر دے سادر چولی غلی غلی روانے لکھ دغلو چرتا زی مڑا بیم دے دیلا کیا غصبی مکمل غیب دی خودے خبر
چې دا سپی کوم طرف ته لاړ مړ په بر کندې کې د جعفر دزوی واده دی که نه ښه ښه نو نو دوه میخې م پکې لالې کړي سپو به بوی لګېدلې ټول سپي بلته تللي مړه خو دا خبرې پیدا وه ما ته ده وویل چې هغه سلطان خان سره انسه مړه ورکه خو دی د د بېخو بنیادو باسه د اوږدې اوږدې بریتې نیولې دی وایي وایي دوه لکه روپۍ به راکېږي نو تڼکې در باندې رپورټ لیکي مړه چې رپورټ درباندې لیکي نو شل ځله دې درباندې څنګه دې شل ځله را باندې رپورټ ولیکي اوس کې مونږ جیل ته پیلېږي نو خبره مور نو بیا خبره کوه خبره وکړه څه خبره وکړه ځه خبره کوه چې سلطان خان خپل مړ سپی په کوم ډېران باندې غورځولی که نه نو مونږ به هغه ډېران ته ورشو څکه ډېران ته به سلام وکړو چې ډېران ښه یې طبیعت ښه دی ټیک ټاک یې بیا ته خبره ولې که نورې ویم چې ډېران ته ورشو که نه نو هغه مړ سپی به اوچت کړو چېرته پټ دیښ مړ سپی ور اوچت کړو چېرته به یې خښ کړو نو زاړو مړ سپی ور اوچت کړو او چېرته خښ کړو زه به زه دا ثواب هم وګټلو ښه نو بیا نو ته زما خبرې ته غوښ خو کېده که نه کچري په تا یې رپورټ کړي مې او تاړېدار د پښتنو کې چې ورته چولډټن کاري شدي چې کم سپی ما خو د سپی نه دیدی کم سپی مو وچلی دي فری نه فری ستا مطلب دا دی چې هغه سپی به دا هغه دینه موږ اوچت کړو یو داسې ځای کې به یې خښ کړو که نه چې یارو چاته پته نه وي که نه چې دا سپی کوم ځای کې خښ شوی دی بلکل تانېدار رانه تپوس کړي ته ورته ما خو سپی نه دی ویشتی او که ما کوم سپی ویشتی نو ځکه نه دی دی هغه سپی درته تانې ته راوړي او ماته دې وښي ماته دې وښي همدغه خبره اوس ورسېدې راځه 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 السلام علیکم وعلیکم السلام بخیر بخیر سلطان خان چرته روانی تاسو ته روان مرکو لیکلو لپاره هغه مشالې نه ما د جاپان نه راوسته سپی وشتلې دي پوره د دوه لکو روپو سپی و ټیک ده ټیک ده یو واردات شوی چې زاغې پسې ټیک ده واپس به راشم هغوی به زه راوغواړم تا راته ووایه چې تاوان درکوي سیچو صاحب چې تاوان یې راکولی نو زه به بیا تاسو ته درتلم تاوان خو به زه د هغه د سرمنۍ نه وباسم تاسو تاڼې ته ورځئ زه درځم منگکانو ٹھیک ادارا منگکانو کار ما پریخو چې دا منګکانو دا کار پریښودو او ما چې په کور کې تا دپاره پوره د منګکانو فارم کولو کړی دی ما چې کاروبار دی روان شي زما په کور کې د منګکانو څوک نیسي ستا پلار د منګک نه کم نه دی سم د منګکانو صدر ښکاري پلار ته دې ووایه چې هغه دا منګکان واخلي او ټیکهدار له یوسي هغه بیا ترې په ښه بیه واخلي ښه زه بس ټیک ده نو چې منګکان تا ته واره نه کړي نو بیا داسې کار وکړه ما سره لاړ شه زمونږ په کوڅه کې ډېر زیات کوټه سپي ګرځي راګرځي ما هغه مړه کړه څه مزدوري به دې وشي مړه ګوره جینې یم دا خوله دې په واک کې کو ما نه واوړه واوړه ما نه یم چې ته پته ولګېده که نه چې ورور اوس مالداره کېږم که نه نو اوس را باندې لنګر یې اچوې زه مړه د سپو د وجلو به څه مالداره کېدي اول خو د سلطان خان نه ځان خلاص کړه بیا خبرې کوه ویم سپی مې ولې په بدماشۍ وجلې دي څه وی څه وی الو مړه په آرام کېنې ښه د سلطان خان سپی دې سم وجو چې سم بدماش وي بدماشۍ ما یم بدماش ځه اول د منګکانو اوس د سپو ټیکهدار خبره مې واوره ویم جینیا دا خوله دې په واک کې کا په واک کې کا دا خوله دې ویم ګوره سر مې تاو ته خیجي ګوره پوری خان خان ته مې ځان سره ځکه د تېرې نه را روان کړې چې ستا په مخامخ دومره وغربم دومره وغربم نو په خپله به تاوان ته غاړه کړي سچو صاحب ته ما ډېر نزدې سپی و د سپو ماهر استاد مې ورله نیولی و
که یقین را باندې نه کیږي که خلک ده وایي چې ته دروغ یې نو بیا نو ما پکې ګواه کوه که نور تو وایې که په ما هم یقین نه راځي نو ورسېد اکبري نه تپوس وکړې اکبر نه وایي هغه د دې خبرې ګواه دی چې زه یو شیخ نوکر کړی مو په دوبۍ کې په شل زره درهم باندې شروع کر نوکری ملو شو دوبئی کی نہ مڑا ضرور تقریباً شل زر درہم برال راکی او دا خبر راتو کا چه خیر دیو دو دری میشتر تیره گی کرا نو پینزیش زر درہم بدر کون نمڑا بیاوی نمڑا تیو ازو تا دروغ بیما یو خبر راتا کون ما اونی زر از پیرتا ما چلی آس توبا دا دی ازاری کارنا زا گوروش پا کچا سٹیشن چا زر خبر نکون منگل سیب دا مقبول سیب ما پس بیاج دینو آوازو لکی سلام علیکم دیر خوش قسمت دی شل زرا درهما لک سل نیم لک روپے یو خوشی گورم نور وقتی و تازو پتر پول کی لامنگی نی ولی ام دا خبری پریدا دارا تو ہے کہ دا دوست کاروبار دی کم دے تو رسی دو کاروبار اور بے کم جی طرح سی کو اول بے منگا کان وجل اوز دا دی سپی وجنی اغم پلس لس روپے اے سو سپی وجنا اے گلندامی او شازی زما دوست پس خنداگانے مکوے خا خبر یہ او کنا دشن ویته سنا ام د خیره مشال خان دو به کې نو کړ شو اغم په شل زره تر حمد میاست ویشتیا ما هغه سما مودي سړی نه دی استاد غلطی نو کران خو باغه په سم مړو سپلې بور په سر ګرځي او زم په څه د خیره میاش پس دو به تر روانه ما الله پاما شازي دا مې سوبوري دا ای ما غوس مالدار شو اغه ستاریشتي وختوله چرته درځي او بلته چې پتا کې دي سو چې هغه ستاریشتي وختوله درځي اغه خو ورته مې انکار کړو زکه ستاریشتي وختوله درځي مې مه تا نه زو سم خسته ام خان او نن نه کا سبا دي ای به زما رشتي وختوله خان مخا راځي خنداګانې خور پورې تا کړې و ما نه وې کړې خا الله ای دې بجمه لشتي بجې خې مخا راځي دې خلې ته دی ګوره سو کوم په خیرات کې پپا وریجو کې نه یادي اشتا لشتې غوښتوله به درځي هغه به ما پسې راځي ما پسې گرفتار کیجیے زکه چې زما نوکری شوې ده او زه دوبۍ ته روانه ما پورا شل زره درهم د میاشتې نه نه ته کاله ته اوس خبره بل طرف ته مه بوځه ته ما ته دا ووایه که نه چې د سپي پوسټمارټم دې وشو او که نه سپی چېرته دی سپی خو د ډیران نه غیب شوی دی څنګه د ډیران نه غیب شوی دی نه دی غیب او سپی د ډیران نه غیب شو ته د لاسه خو زه په دې کلي کې په شرمونو شرمېدم په شرمونو اخر زه دار باندې عزت والا باندې عزت والا دې کې شک نشته چې ما دې ټیکا غسته و د منګکانو د نیو ټیکا مې غسته و د غبل ټیکا مې غسته و چې یو سپیز په پولیس روپې ما وچلو کنه دې پولیس روپې باندې وښتو دا ټیکا ما غشته دا سپی مې وچلې دي جی خو دا خو نه کنه چې زما دې بیزتی و چې زما دې عزت لار شي اخر عزت من سړی ما خدای ما له عزت را کړی د دې سړی د لاسه زه د یو ټکی شم بس بس مشال سیب من معاف کړې بس تا معاف کړم کنه خپه نشې چې څه څه
اور اے خدے مدیو میزائل سے کہ اس پا دے زیکی زدہ دے سے چوب اسے پم اولان دے زل ستا پا دے مطر پوری زولن دے گم پریدم دینا او زخو مرس کلزم آخو جی کارو شوی دا خیر اصلا ماتا خو جیوز شل زرہ درہمی دی کنے جی دمیاشت تنخواز ما او لگی دا جی دا خود اللہ احسان اس دا دوبی شیخ ما سر خبرو کا وی لس لکا درہمی دا روانی پہ جی لس لکا درہم بڑیر شیرے وی بطر پریگر دا لزر در کم زکا چی ستا خون دے بادر سڑے و پا دی کلی کلا پیدا کی گی بلکل پیدا کی گی بلا او اگر ندی اگر لس زرہ درہمی جی پا دب لگوم کچرو تا بے راکاگما غٹ وکیل بہت نیسم تا گورا چیزا تا دا میزیلون و باسا موکنا دیازا پریدم نجی و تازو خفن نجی جی تازو پا مخی ماجید لگا تیزی کلی تیزی پا مکلی جی خوبا ما اور اور بلی گی دا دا لرسا سر ملکو ملکو منگتا منگتا جوزیر دازتا پا مصیبت ہوری دو یرا دا خودا زتا پیغم ہوسا تزا مشال بزر پیکم زا زا بزا خبر ہو رہا وہی دبئی تزی میں وہ نہیں سمجھ سویدا سے کار دے جیسا حسن دا باز بازان مازان وہی نظام سرا اولم دبئی تے کنا تب بس دی خیال ساتھی او دا ٹریننگ بول ور کے کنا کہ دا مارغان مارغان بہ سنگ دی سی بس وہی شل زرا تر ہمیں بدل دا میاش دا کون پاکستان تقریبا سلو نیم لاکھ روپے جڑی گی دا بہ مان راگی دا میاش تے یا اللہ شکر دے انا سن جو ور چچڑ گروڑی سو ولا لا کا پونو مو کا سماج ہے کو سونو خط سونا عجیب خبر کارون ٹک دا سب اس کا لاکڑی خیر کر مالدار کورنے کے بزوا دو مالدار کورنے کے یو بل تو گوری را گوری ماں اس کے سر جڑے گی اس کا دبئی شیخ نے بولتا ہوں کہ پاسپورٹ رال جوڑ کی وے چی ماتا وہ ہوٹل کے روٹائیں مفرے اور پندرہ سو روپیہ دے رہا کہ کرنا وہ دا ٹیکسی دے پارا میں ماتا پہ اسے تراس نہیں وہ بچے تو پندرہ سو روپیہ دے سے مطلب زر روپیہ در کم زر دعوہ کنا دعوہ کنا خودے دو بخا اللہ دو بخا دا دے خودے پاک پاک آر دے کہ پاک کابرا بنا چکل دی دبئی تا بولتا شکر دے چاہیے ویڈیو رکھا جنے دا دیر خیال بدی ساتھی ابے پیدا سے جنے بیا بل چرتا پیدا نہیں کی نہ نہ جی دا اس چرتا کی دیش اس خود اگر خیال اڈی رچت تھی او ددی خاری او سیٹ تے کنا تم کچرے اگر تا پتو لگی تے مشال پشل زرا درہم یعنی پ سلو نیم لک روپے پ دو بے کے نوکر شو نو پ خدا یقین کو چلا مخ سرے بولے د خپل لوں استوا کر تا اگر سیٹ دا سو کر کنا نو ورزما ددی دور نہ اثر پ موٹو موٹو باندھی یاد کر اتے دلت سو لاڑے دا خدا پک مختا سچی دا پاسپورٹ دفتر تا لار چو چا پاسپورٹ جوڑ کما اور اشتہ خبر کم دتا اگا دا دبئی اگا شیخ نہ دے اگا مال روٹے کڑے دا پا ہوٹل کی اگا ہوٹل تا بمسو ہاں بس تا سو کتو ورچ کنا جو شاجی سے خبر کو مل در سم شاجی شاجی سو دا دا لا سو دا سو دا تا نہ پیجن جی سو پیجن نہ سو دا اگا شاجی نہ کنا تا پس بیچ خندا گانی کولی ہاں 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 مناسب دا سی معمولی خلق تو خیال و خاطر کم نرا ولا ما پر ایک دا فزول خلق چیزا فزولیم تے تکم نسی خاص شی یاد دی شی چ کوٹس پہ مری 50 روپے باندے وچل کم رات لا دا خبر شی یارا پریدا سے تو ما بو ماس خراب کی مر دے کہ زما دا وقت کی متی دے سچ جو یار نا وقت لے راضا مالا خاص شی راضا یارا بولے اللہ چ بچا مہربان شی کنا دا سیل کا مشال
سلونیم لکه روپای تنخواه د میاشتې ډېر لوی شی دی دا خو به راته سبا په کلي کښې لوی خان شي ډېرې داسې نه شي کېدی چې زه هم دوبۍ ته لاړ شم ما اورېدلی دی چې دوبۍ ډېر ښایسته ځای دی نو لورې نو ته خو ورته هم پاسې ته به هلته څه کې زه وایمه ډېرې چې مشال دې کور کښې روپۍ وکړه او معافي هم پرې وغواړم داسې به ته لکه چلونه هم خلاص شي او او رشته داري ورسره جوړه کړم دا مطلب دی که نه لوړې ویم څنګه چې ته دی که نه همداسې به کوم بس خوشحاله شیخ درله په یو هوټل کښې روټۍ کړې ده حول ولا قوت الا بالله مازغلې دې کوټه شپو والې دې بېخي نه پوهېږي درته ویمه او که نه او که نه اوس زما پاسپورټ جوړوم پاسپورټ هغه څه وي ورته ارجاني همدکه همدکه یاره مشال خانه خدای به شي او پتا به شي وایه وایه زه م ولا چې د منګکانو او د سپو وجنو نه تنګ شوم نه کېږي رانه یار نو څه وکړو وایه خدمت وایه بس شیخ هسې زمونږ هم شفارس وکړه ستا شفارس وکړم تا ته صرف دغه مړه صرف هغه منګکان نیوی شي که نه نو په دوبۍ کښې منګکان څه کوي نه نه زه بس الله دې پکښې خیر واچي کېدی شي چې د هغه شیخ په کور کښې چېرته منګکان منګکان وي د ده به ورته ویم چې ډېر منګکان په طریقه باندې نیسي کېدی شي چې کار وشي وبه شي مړه دا کار به دي وشي دا شفارس به دله وکړم زه خو مشال خانه لکه هغه شیخ نه دی هله به د دې ځای څه توپه اخېستل غواړي که نه توپه به م اخلو وله که نه او دا خبره دې توپه به ورله واخلو که نه بس چې توپه ولې اخېستې شي نو بس بیا دې کښې ور پاتې شي به داسې کار وکړه ته دله یو پنځه زره روپۍ ورکړه او بس هغه د خوښې څه شی به ول ولېغونتېشیبهمولي غونتې وا وا بس مړه بس چې کار یې وشي نور هر څه په تمبلونه خو چې کار یې وشي بس دا پنځه زره بس زه بېغمه شه ښه ته داسې وکړه انشاءالله دله چې ستا کار وشو مړه ستا دپاره به زه دوبۍ هغه شیخ نه دی په خپو به ورته پرېږدم چې د دې دغه څه وته مقبول که نه چې د دې مقبول دا کار به خامخا کړې بس بېغمه شه ښه الله ما باد ساته زه ځه ضرور ګورې السلام علیکم کار به دې وشي ښه السلام زه په مخه دې ښه په مخه دې ښه په مخه دې ښه موږ خپل کار ځان له کار نه شو پیدا کړی دې ما له کار وګورې د مازغه خراب وي راځه مړه پنځو کښې مو وایې خان سلام علیکم وعلیکم السلام څنګه دې پېښو کړه سلطانیه خان زه دې لپاره راغلی یم چې ما نه ډېره غلطي شوې ده اوس که سور خو زما د سپي و که نه د مشال خان خو نه و څلی په مشال خان ځان ویشتو دا خو دا خان بیا او بله دا خان چې ما تاسو د ډوډۍ کړې ده خامخا به راځئ ګورې خفه به شم در نه او بله دا چې مشال خان ته ووایه چې د تڼو د کچرو نه مې ساتي ضرور به ورته وایم ضرور به ورته وایم خو خان ګوره چې ډوډۍ ته خامخا را شي ګوره که نه خفه به شم در نه نه سلطانیه دومره په مینه چې دې ډوډۍ رانه کړې ده ولې به نه درشي خان نو ماته اجازه ورځه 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 زه به لاړم د نمک منډۍ دې تیکو ډېره مزه وکړه والله کښې ما مني او که نه اوس په دله پیسې په خپله راځي د خیره نه دا راته وایه کنه چې دا پاسپورټ به د کوم ځای نه پیدا کوو او زه به چېرته مړه ما سره کور کښې یو زوړ پاسپورټ شته که نه هغه به مې درکړه او یو څو ورځو له به د خیر لاهور ته لاړ شو او بیا به واپس را شو نو خلکو ته به وایو چې مونږ د شیخ دپاره یو باز او داسې به وکړو چېرته به ځان یوه دوه جوړې ښایسته جوړې والي وو که نه هغې کښې به را شو نو نه خفه پکښې کړه نو بس بس خوښه مې ده خوښه مې ده بالکل مې خوښه زړګي اوس داسې چل کوو که نه وایزه د منګکان هغه ټیکه دار ټیکه نو هغه ته به د خیر ووایي چې بهیي ته ځوانه داسې کار وکړه چې مونږ له یو نیم لک روپۍ را کړه د ویزې دپاره نو هغه پهتې والو مړه زه خو یم بیا به ور سره ګورو بالکل صحیح ده داسې کار کوو چې اوس ورځو منګک صاحب له راځه منګک نه مقبول ده خدای نیک بخته مړه خو ښکاري منګک څه خپل خو دې نه دی مړه ته بیا ترو زوی دي خو لورې مشال خو دوبۍ ته روان دی وایې دا هغه ډېر اوچت خیالات دي او هغه وایي چې زه په ډېره مالداره کورنۍ کښې واده کوم ترورې یم ستا خو مني که نه ته خو یې مور یې یم ته ورته زما سفارش وکړې که نه ښه ښه وبه ویمه وته ګوره که زما یې منه
یرا کمال کو خان کمالونه خو مون کو کنا ولا دبي غ شيخ سي او رايا چوي سي ا دبي غ شيخ وي چوي زبو تدريس دور ميست پس ملاوي او بلدا چلوي کنا چې د ویزی غيونم لکو په بم پد باندې هه لیکن دې دې کې سي او ولنا ولنا خدا را تو چې تنخوا په مسمري 50000 درهم د میاشتي غلط شي 50000 درهم سدا پاس لکو په د دې سي جوړيږي او بلدا مشاله چغوي کنا چې کدي الته چرته دروازه یو منګه کم نشي کنا نو د دې سدا پاس 1000 روپې جوړي بس بیا خو مړ را ډیر سر چې نه نه کنه د دې یو لک روپیا د ورځې ګټم ولې نه پته لګي دې د خدای په بدل داسې ماهر دی کنه د منګکانو د نیو زه بیا مچ درې نیم سو منګکان خو به دې داسې کینی چې داسې ها بالکل بالکل داسې کو مزي به یې ششرت به د دې کلی خان به به دا یا دې کې دا چې را مطلب دې کنه دا حساب دې چې ته داسې کارو کوم چې دا پیسې کې اوس راکی کنه نو دا غم لکه دا کار به له موس روان نه نو سیو خبره ده کنه ودې کې په کار کې تادی په کار ده کنه څنګه جی ها ها بالکل ولینا نو پیسې مو اوس راکی او بالکل در کوم راځي چې تاسو نه راکو دا نه ورک به دې به ورکی ولا بس راځي چې تاسو نه راکم دا دې چې ډوري ولولي ګډې دې ټول سامان می درلرو خدا وای واځه په هیڅ څنګه ریډي ته ما ملګری ته د باغې په سلاشم هغه بزان سناولم هغه بل سره مدد وکي ها لوري دا خبره خو ډېر ګړټ کې کوکا ډېډي زه الټ ورزا او په منډه راځم ها لوري زه شابه زه راځه ها ها روانشی خان مشال خان سره د مور پلان را کړل روان خان مشال خان د تکم مشال خان یادی هغه کوټه سپیچې به وشتل هغه مشال خان خو نه یادی نه مړی هغه خو په خواو چې کوټه سپی به وشتل اوس خو په دوبه کې په ختن خان او کر شوی دی او ای وشته می وسره شو نو زما مسره دوبه ته نه سس دا څه به څنګه کیږي تم کدا سی وپل کنه لا سو خپې به په ماتم اولی زمانیش ته غوښته اوس ته دا څه په ولې غوسه کیږي دا هر څه خپل مرزي ده ای دې ته وګوره کې دا رښتیا مو شو کنه نو دا به در لزما ته ما وای دې ورېدو زه مو چې سلطان خان ته پته ونه کیده کنه چې تو به تر ونه مو ماته راشم نو دا له روټه را لوکا او زویا سره چا سره دښمن یې ما فين دا نو وخت او سې دا نو ټه وکا نو سر وړه اوس مې سلطان خان یې مور ورته دې بنا کله خسته دا کوې ستاره دې شته خبره نه کنه نو ول خو خو یې ګورم کنه اته نه چرته کګه وګنی تو بي ني راوته دې کډو راځي نو خلاص راځه نه نو اخر ما پوي خو کا کنه چې څوک را روان دي مشال مور پلار او مشال چې دوبه کې نو کر شو نو مخ سره دې پلنګ غرو اچولو نو ما خو لا لیدلې نه دي ما خو صرف نو ما اورېدلې دي زما دوبه ته ټو ډیر شوق دی اني یو خبر ور سره زمام پسه چلو کا تا بر د پارا هم دوبه ته روان دي بیا په دوبه کې دوانه یو زیو سیبو بالکل بالکل پیشابو اشارو په ورته وې مستر اپاسه چې کچن تل اوسو چې اخلي پخلي کو دا پاسه شو مړ یو خو ساده دي کافې نه څنګه شون کافې دو کافې نه شکر دے اکبریا چرا دے ہم تا پسی زدر جمع اگا سلطان نلی اگر آنے روٹائی کری دا
نو ما وی چې زه تب امر سره لار شي ولینه ولینه یار چې ته وې اوسه بدل سره زم ضرور بدل سره او کنه ترونی او کاکا تاسو څنګه ښه ورس بچې خو یو وخت ورې تیریږي نو سوال بس وخت ورې تیریږي زه یو پتا لې خازي راځي زه خوشو کې رالې مالا ہاں بس ٹھیک تھا تو لے لوں گا نا دے اور نہ نو تھا تو وہ تو پلا رکھ مت سے پاس دے پاؤں لے ٹھیک تھا نا دولت را روانی کرا بس خبر دار چې دولت دا نشه مې سر ته خطرې دا ځکه په ځان نه پوهېږم دا جی سلطان اتا سوچو دې سپی وځي سپی خا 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 ا د کوټه سپی مالک ا د جاپان نه چې راغوخته کنه او ما غي کنه جی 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 او جی کوما انجی او جی خیر ما معاف کړې پوه شو کنه او چې زه څنګه دوبای ته اورسم کنه نو زه به دلش ولا کول کو دا سپین دی تا لا فکس کوم که خری او فکر نو کی ها حاجی دا دې جلل کنه جی چې ټوله تیار دی جی چې ټوله وای کنه جی نو ری خبر به پیو زې مو سي دا دې ټوله نه مشال ما نه پیجنی هر سم نظر کوم تانه ته سم او رپورٹ وکوم سلطان خان روٹے دوبئی کس نو کر شی کس تر کی دی پاسمان کی شی ادرے کے بچو چل لگا دا حوالہ تو مو پڑے کر ایلا بسے لرا شی ہر ما سر چل نہ کی لا دے لا دے لا دے کی ہوا لا دے لا دے لا دے لا دے لا خبر السلام علیکم زما خیال پیسے چو سے بم در اٹھے بوئیوں لگے تو زکا دے رہا ہوں روٹے کو ختم کر بس چتم مول شوی دام دے سلطان خان زل گلیٹ شو آئی ایم سوری او مسٹر مشال خان تا بندے کو رپورٹ شوی دے د د د اورې د مموري اسه خبره ده کنه چې سړی مالدان شي کنه نو دا غسل دشمنان پیدا شي او د سره پورږي اوس یې وی دینه ما ته په لار کې وي چې یو ګنټو شو مشال زما د کور نه خلا کړی دا او زما د واده ټول کالي وي ها دا مولخ صاحب اداګه دا د سلطان صاحب زما سمره وخت شو او شو چې زه دلته راغلی ما نه نه زه چوسم د مشال خان په سلور ګنډو شي چې دلته راغلی او جی
یا پروردگار ته زمونږ د رښتې قائم او دائم لری پروردگار او دا عمر په خوشحالو باندې تیر کی او یا پروردگار زما د دې کبینی د پلار له پروردگار د ملک سکتر د سلطان سره پروردگار یو خو مزیدار ناوی ورکی پروردگار چې خو وخت یو سره پاجو زما دی پلار نه یو ماته ګونه ګوتی خدای ورکه رب العالمین اسکا خدای بی خو باسی بس خدا بیلی نہ بیلی صحیح کنا دا دبل پرگی دی دعاگان پرے دی بس اللہ دی بکی خیر واچے اوس بعد اسی کارو کو دا سلطان تے کنا چم بلار چھ دکرا دادا بلار بلار چھ دکرا دتا یو بنگلا دا جوتا یو بنگلا دا نو دیرا مجے دار کو دیدا نو زیم کینی چھ دالے ک بایا میں ورتل جوڑ چھ کنا نو زیم چھ دا بنگلا مو عالم ہا جی دا نو بعد مون بدل لار زی دا زی دا زی خدے دو پتہ خدے دو بخری مجے زی جی ہادی ہادی زی دا زی دا زی دا زی منی داسی چل میں تو خود کہ اس ددی علاقے خلق بدر نہ تاوی گرا تاوی گی دمک سر د سلطان خان لو سر دے رشتہ مو او دستا رشتہ چی ما د گلان دامی سر او کا تا زمون د پورا کالی پټ کړی دی ما پتا را پټ کړی دی ته ګورې چې ته جې تر سو مو کنه دا دا جنې سو دا زخه یې نه پیژنم دا سوګ دا وی چې کله زما رشتہ مو خپل راتلی هغه مو خو دې پیژندم او چې کله دوبه کې نو کړ شو نو سپې پیژنیم نه لکه یا لکه دی جنې ته دا خوله دی لګه پواکیکا دا سد رشتی خبری کنی کنی نیده خود سپوٹی که دارا غلشا دا کبو دا جنه منی که گرزو بیلا بیلا غریب جنه سر واده کن دا تو بی خان دا شازیه دا کنه کم شازیه زد شازیه سب پی جنم دا کم شازیه کم شازیه ویچ اچی سوسن اچی سوسن دا غل دی ایچی سوسن نا ایسی چوسن ام دا کمی بی دا غل ندی تا چکر از خبر اوکرم آسا دا غیر پس لارن دا سلطان خان زیده دے ہلتا موجود ہو ماں دا سلطان خان نتا پوسو کچھ دے کھلا راگ لیدے ناغرہ توی چھ درے سلور گھنٹے ہو شوئے ماں پا خپل اس ترگو لیدے لیدے سو؟ سا سمکو دا دوبائی خانی ما دا دوبائی تا خوزا پا شرمونو شرمولم تا خوزا مانا چولا حیام دردی پا دی سمکا مانا راغون دے کا او غرزولا او غرزولا چولا حیا دی را نظر تا راغون دے تنگا کما اسی راغون دے کا ویم خودے راستی کنے دا ما خبری لے تاوسو تول وقی دے دا تو سلطان خان یا سلطان خان لور دے دا پتا اولگی چی دے نورو رشتو بسیم گرزی را گرزی نو زخو با پا شرمونو شرمیگم ہر صبح دا ما تباو پر باد شی سو؟ ولی تو دے سلطان خان دلیو سا رشتو شو سو؟ اوے واسا اوے واسا ولی سوے سو اما سان خان زیکی زوجی ولی بنا مای بوی سمو ویسو ولی بنا بیبا ایچه سو ایسی چو سیب ایسی چو سیب که زما ده پیزده بدل ده اخلی و کنا زده ندا ده لانم رزا لکل بری رزا نازیم رزا لکل گورا جینه تو زخا اسی زن فلانجو کی مخت کوا ها او رزا لکل سلطان خان کور تا تلیم داغل لول غوخته ام جبینه مشال روده کڑی وا انی جی دا خبر رشتیا دا وی چی سلطان خان خبر لول بشار خان لگر کن او کن دا رشتیا دی او شادی دا بلی غلی خبر کما زما رشتا مشال خان دا اکبر سرو کا اکبر ام دو بیت روان دی چی نیویم دا مخی نمی خواشا مخی نمی خواشا بینی او گرد لرگی گرد او دا سر دن بجو دا چوتی کن دا پتا دا جو سر گیگا سر
داسې کار وکړه چې د اکبري رشته ماته کړ او د دې کوټه سپوټې کړه چې د مشالې د دې رشته ماته کړ. څومره خوش قسمته دی زما دی وګوره سلطان خان والا د لور رشته وکړه. الله دې همداسې قسمتونه ښه کړي. آمین. ریس دې هغه په ملا مې کتلي او که نه؟ پیسے بولی فضل خطا جدا سے کارو کمونی بین کے بدو من کا پریما پیکی رکھنا کہ سان سارے والے پیدا خیر سان او بلا خبر دا زبا لارچو مطا چاٹ کیا سکتا سی تو یا سلطان سخری آدم سر یہ تو پخلیت بار کے بنا صفا خبر ہے سم جٹ کیا سکتا ہے چار کچھ نو یا مغنبا اجازت واقع لپسی نا چلی کنه ما دغه خبر نشه نه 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 ورشه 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 زه ما خلاص زه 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 خیر جوړ ته ستړې مشي او ته چرته روانه زه مو ته در روانه ما ویل کیره زه د سفر البته ملو شم او دا د توې مونږه سبا زه د خیر زره دوبۍ ل روانه ته رښتیا سبا روانه او کله برازي ا کې دې شي زر راشم خو یو خبره دا اغه ل راغلم دا څه خبره ده خبره به دا پیسې را سره ډېری وي او رانه چرته ورکی شوې نو ما وېک داسې د ټیکټ لپاره یو 50 روپۍ دی مال راکی کنه نو په ایمان ته پم چې دومره ثواب به دیو شي چې د چا په اړه شوې 50 روپۍ خبره لدرکم وې ما واقعي چې جبینې او جبینې ویوم داسې لار در باندې نه ما اسې نه دی خې دا د ټیکټ لپاره چې پیسې درته ایمان دې نسې چې وړاندې شي وړاندې ایمان دې نسې نوم ستاده پاره خوروانیم کنه او بل دا چې تخپل موسه زمو ستاده رښتې خبر وکم مول می دومره خوشاله ده چې خوشاله نه پجامو کې نه زیږي نو چې پجامو کې نه زیږي نو نورې جامې بوله واخلو او چې پاغې کې نه زیږي نو نورې بوله واخلو او چې پاغې کې نه زیږي نو دا بوله تمبوا اسی ماوی چې د ټیکټ د پاره می یو 1000 روپۍ پکاره کرا لیکم بس کی کمرے ارزان بھائی ٹکٹ کو اخلن کنا تم دجاس پلکے کے بکینم کچ ان شاء اللہ یو پھر دبئی تو رسن کنا نو اللہ تعالی بھر سکی کی رکھے حضرت اس ما زر راجا کی قبول کی دل پیسے در کم زما مور بمونی نہ مر راجا چی تا وقت لے 2000 روپے پچے اندر نہ بچنی شیخا خیر وکھا او چې کله وې کنه بیا ولې د جیبونو تلاشي واخله چې څومره پیسې مر سره وي هغه ټول استا خو چې ګورې زما کار شي ها ځکه چې دا پیسې مر چانه قرض لا غستې دي ټول چرګې مې کړې شي دي چې کله په ګور اغلې بیا ولې دا قرض واپس کوم بس اوس کې ته دې خاموسا خو دې دې یو ځلې مال په مخې راولي ای مې ماغه په مخې نه درځي ها ته به ورپسې ګرځې هغه دې را روان دي بس ستاد تے پلام خلاصے مدر لگوانا زینا اونا خوازی نا سدی سوٹا تما پدی پیکار ما سچل کړي چې ما خوځې دوته نه پریدي وې ما دا دږي بدل ټول ما تومو په والو والو بدی په او شکوما نن بیا انتظار د سده زونه ورځه کنه بيوشه مې کا اورا
بدماشی دا مرا صاحب مرا تکڑا شا کے بدماشی اور دیوانو تے خودی مرا وگرا دا وال سوک تا سی کے لکتی چ کے شاب زا زا سم پلی تے شو تو شو کے مو شاب وے ما پکم جے دی وم چے تے پی خوک شی یا خدا یا سما دے تو بینو دا دم نہ غٹ بدماشی اور دوالو چلم نہ درزی پدا تے شو تو شو کے مو زا دا نہ گونی سا زا گونی سا بس بس بکانے کر کے اباس ہوتا
پلپلے دا سرا او پلو کی چندرو کو مچال ہاں غازی چ تر سرا کا پلو سلا کنا تے بتا منگرا خدے دیو بکرا سی غازی جی غازی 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 ما ذکرو وختي چې دومره زر خو څوک دوبۍ ته نشي تللی او نو خو مشال دومره تعلیم یافته دی چې په دوبۍ کې به څلور نیم لکه روپۍ به نوکر شو ای ما ته ضرور څه ګډ به ښکاري او دا خو دا چې دادا نو بیا بل سړک ته ووځه او پټ پټ ورپسې شه معلومات یې کوه چې دې ایرپورټ ته ځي او کنه بل چرته ځي ته بې غم اوسه زه معلومم کورکورې دی زه به ورپسې اوس ګرځم ایئرپورٹ پوری تلے میرے منہ میں ایئرپورٹ کے نپری خود شرمونو به شرمې درې ځکه چې دوی ته به پته لګېدلې وي نو څو نه نو زو خو زو خو داسې کار کوو که نه چې پسونه نېغ ته به لاړ شو نو نېغ به لاړ شو یو کاپاتا یو میاشت به تېره کړو که نه چې یو میاشت تېره کړو د هغې نه پس به بیا د خیره کلي ته راشو او چې راشو نو دوی ته وایي چې مونږ وچوګیا لري او ودونه به په څنګه بس خوښه مې ده وعلیکم السلام بی بی ما معلومات وکړل اوی خو واقعي چې دوبۍ ته نه ځي دا سړی بیا سکه چېرته ځي ابتاباد ته لاړ وی چې هلته به یو میاشت تېره کړو او واپس به کلي ته راشو خلکو ته به ویو چې په چوټۍ راغلي او وی دی مو وی چې ودونه به وکړو بیا به ګورو ها نو زما شک رښتیا وختو اول پروگرام جوړو ها پروگرام جوړ کو کنه صحیح بیا به خیر کار کو ها دار ته وای چې پیسې خو در سره جیب کی را کنه نو پیسې جیب کو سین دې دمه دم دین ایک وخت پیسې مې پدې بیا کی خې دې ها ها اول داسې کار کو چې چې تاسو ورا کا کو کنه ما سي دار فورا کو کو چې تا او چې کې بزانه کمره مو نیسو او بس ګرځو به شي چې رات کو به مزام مې چې بولی پابندی دسو نه
زتا پوری نه خندم اگر ستاره کوټس په غفکاری نه دی زغه پوری خندم ها چې د دوبه په ځای په اټابات کې نسته وا دی ورې دو دا سوې ته دوبه خوبونه دی خاورې ریشو د مشال سره رشتہ کولا مې به چې جان وځني هغه غریب قسم په سړه روټه نه ساتي زه دوبه خبره غټې لري دا دا دروغ دی ښا دا دروغ دی نو لاړه شي تا پاتا هلته ولټو په خپل بده ته پته ولګي ټیک دا واپس لا چې یو سړی په دوری په منګک نیسی دا هغه به حیثیت سي چې دوبۍ ته وځي دا غریبی نه دوبۍ د چکر ارمان نیمګړی پاتې شو خبرو دی کم کرنا چکا خوب وہ گورا جیب کیوں گورا جیب کیسا چھو پیسی اشتاو کنا آئیو بندوسی را سر اشتا ہاں سر دیر سی روپائی گی اور بس واپس کری تا سو مرا دی مان تا خراب چوی سنگ کری تا دی اتم چدا خلق منا گر رکم آگا سکی دی اگر سر بتا کم زفایم بتا سی چکو کنا دی اپڑا بات کی بچر تفاری مزدوری کم بس خود دیر آوست کے دنو دیر آوست کے دا رزا رزا دیر سوی لوری بس ٹھیک ہے زم وہ بے ٹاپ کے ہوا ریڈی زم دے سلا جا رہا ہوں ہاں تو میں آواز کو کور کے سکے بس ٹھیک ہے تم را سلا لا رہا ہوں سلام علیکم کاکا وعلیکم السلام بخیر ہے خیر کاکا خیر اسی کاکا تو مشال پلار نہیں یما ولی خیر خو دې کنه خیر دې ته پوس می کولو چې مشال دوبۍ ته ورسېدو کنه دا خیر اوس خو ورسېدلې وی ولی خیر شه خیر دې کاکا بس دې خپل کاروبار نه تنګ شوم نشم نه وې نورې مکی یو نیم لک روپې مې ور کړې ورلا چې اویزه به کله رالې دا ته ولی خاندې ریما خاندم دی پوری چې مشال د دوبه په باندې په تابا کې دي دا سوي او نو چې ستانه کې مې یو نیم لا دوبه غشتي وي ما غي باندې ته هیڅ شرط کې او به نه کې هیڅ هم نن ور پسې تابا ته ورځم والله هی کرن په تابا کې یو ورځم تیر کې ما پسانه مصیبتونو دا پیسې ګټلې وي یو یو مګې پسې به می درې درې غزا کویا کنستو ما په ډیر مهنت دا پیسې پیدا کړې دي والله کوي پیدا ما یعنی مالا مولم دو کرکا او او دو کا پاسو اعتبار وکوي مچولو عالم ځان سره پچولو هم نه ساتي شش پچولو نو پلار ته لګ خوري چې تا په پچولو باندې ساتي وای پروردګار زوس دا سوچ کوم کپتی حالت کې زه خپل سفر سلطان اعظم ولي دم نو سبوي خو در باندې برابر باندې کې ورسته ختم مړه دا خبرې پرې نه سړیا اوس یم سوق ما فیتہ کې منګکان منډي وای د لوکي د لاسا متا بخواسم په دور په منګک نیو کنه پس دا د خېټې د منګکان دی مونیسا مې مته په سی بم دلې جیب تراشي او خېټه په دې سپکش دا فزون خبرې دې پرې د اوس دارا ته وای سبکو سبکو یم شکر وباسه شکر چې ما سادرونه په دې بیک کې خو دی پس سادرونه په سرونه باندې واچو کم نه پیژنې کنه او چرته په کوڅه کې بکینو او خیر به غواړي خیر به غواړو او کنه ته ورته لا ګورې نو بس راځه کنه دا دې سامان تړمې د مدني په لوري
نبیروی دا لازم آیا دا مدنی پنور آئی واچو ایمان دارو قسم دا واچا کیگی ಯಾಕ ಅಪ್ಪು
وګوره دا خو منګک صاحب او ملک صاحب زما خیال دی جوړ دي مونږ پسې ګرځي ورته پته لګېدلې مخ پټ کړه مخ پټ ہم سے تیری دل مت کرو ہم کو پیسہ دو اگر تم کو کسی نے دھوکہ دیا ہے اور دبئی پسے تاسو میں پیسے اخستل کرتا ہے وہ مخ کی ملاوی دل ہوندا ہے اللہ دے نام تے سلطان لالا صاحب تو اتلا گولی اس پر لگا منگک لچا یو نیم لاکھ
روپے دے مانا غشتی دی دویزی پسر زویم چی کچھ دی اخرام زما دلور نیم 5000 روپے والی دی دا دا شرافت دی یرا جی تاسو جی پا خودے ادبار کوئی زما دا خبر لگتا تو پا غور وو رئی دا سی صاحب دے چی دین دوان و مال ہمیشہ بام بڑالو خور لے دے ما چی تاسو دا پیسی واغستی او دا دغم مقبول سیب لچ ماں کا میں پیسے واقعی چل ماں پا بیک کی واجو لی میں زمان بے ابتغابات تلار جو آتا ببی اے ششرت کو خوچ آتا سنگا ہو رسید انو خود دے آئی بی خو بنیاد دا آغا سڑی ہو بازی چی دا پتا ہونا لگی را چی زمان کنی آغا بیک چا پچ کو بے بوز خور آتا را خود دے رہا سکی بجب کی یو کاسی رمشتا سلطان خان دا سر سو کو مقبول سیب چلے دے ماما نے ٹھیک پیا داغا کٹس پیو کٹس پو کی کرا کی کرا بس پی موج نہ موتا لے ماما دا پیسے سے پورا کبا بس دا شرط را سر کی دی بس پتی شرط نہ پیسے خلاص ہونے او زما پیسی زما دا پیسو وسکے بس تی داسی صاحب دے کرن چی دلے با کچھ سپی وشنم او چالا با منگا کار خدای بابا چی زما سر مطالا کی بر کری را مجیل کی آسی چی وسر کری کنان خبر کری او رے پیلے انگلی مہر سر پیلے پری خوی او موری او موری خپکی گا موری رشتم ختمه ستاسو په خوخه مې ورته ها کړي دي رشتې لګي زما خوخه کې نه نه ور خوخه دغه څه کې خو دا راته وایي چې تاوان به زه کومه ورکې بس سلطان خان به کوچه سپي په لس روپۍ وژنم او مقبول صاحب له به چې کوم دی نو په دوه روپۍ باندې منګه کې نیسم بس همداسې به قرضه ختمه شي د خیال سره ما دا دور کسا تکیرستی او کنا دا ثواب کار دے کنا چھے دا علاقے نے منگکانو دا کچس بھی ختم شی نو خرن دا چی علاقہ صفائی شی علاقہ صفائی شی زمانی چا پیلا منگکان را باندی انی سے کچس بھی را باندی وجلے کچا کر منگکانوی ما تو اے منگا کان دی زمان داولی خان دی ہاں زی سوکیم شازیہ شازیہ دا سوی چی زی سوکیم حضرت آنے پیجنم اے ہم سے شویستا غسل ورنیم لکا ندوبے تنخواہ مری اے چی زی کنا ام دی کسی لبرا زی بیا او ماغا منگا کانو نیو تا که ناستم دارا توی چی پا کور که دی منگا کان شتا او کنا نا نو چی منگا کان در کدر نیشتا نو بیا دی زدر تا سلو درولی ام تا ما دی دا پارو درولی خیم زما رشتا نگواری مو رولی کم نا نو زبا سیلو بیلی دا منگا کانو دا چی کدر سر وادکم اے دیکھ اسے نہ رکھ شا بری دا سرخ بری نہ لما تو نا نو دا نیغے کی والی